زرافشاه ظهیر یما د 1409 کال د ولسی جرګې په ټاکنو کې د کوچانو کاندید. زما د کاندیدو اصلي هدف دا دی ترڅو د پارلمان د یو استازي په توګه کوچانو ته په مختلفو ټولنیزو علمي او اقتصادي برخو کې خدمت وکړم. زه په خپله یو ځوانیم او دا ښه درکوم چې د کوچي ځوانانو ستونزې څه دي. په همدې خاطر زما د کمپاین ډیره برخه له کوچي ځوانانو سره تیریږي. له دوی سره کینم، ترې اورم او که پارلمان ته بریالی کېدم او که نه، ولې د ستونزو په اوارۍ کې به ورسره منډې کوم. زما ټاکنیزې مبارزې له نورو نماندارو سره توپیر لري. زه د کوچیانو خیمو او کېږدیو ته ورځم، که هغه په سوځنده ډاګونو کې وي او یا که په ښارونو کې میشت شوي وي. د خلکو اعتماد زما امنیتي ډاډ دی. زه په پیسو رایه نه اخلم او نه هم زور لرم. زه د یو سوله ییز کمپاین غوښتونکی یم، چیرې چې خلک په پروسه اعتماد وکړي، نه رشوت، زور او تیرویستل. زه غواړم د کوچانو له حقوقو پالنه وکم، په پارلمان کې د دوی اواز اوچت کړم، هغه ظلمونه چې په دوی کېږي د هغه مخه ونیسم یا یې بربند کړم. کوچان په روغتیایي برخو کې ستونزې لري. حکومت د سیارو کلینیکونو جوړولو ته هڅوم، که څه هم پارلمان تقنینی ځای دی، ولې د خلکو استازی کولی شي وخت په وخت د خپلو خلکو مشکلات د حکومت له لارې حل کړي. په ټوله کې کوچیان دا مهال له څو سترو ستونزو سره مخ دي. ډیری د میشکېدو ژوند ته لیواله دي او د کوچیتوب ژوند سخت بولي. ځینو کوچیانو راته وویل هزارجات ته تللی نه شي او له کومې ورځې چې له هلمندونو منع شوي د دوی ژوند پیچلی شوی او د څارویو په شمېر کې هم زیات کموالی راغلی. دوی وایي اوس د رمو د څرولو لپاره څړ ځایونه نه لري او هر کال په څارویو کې تاوان کوي. موږ ته لږ ځای راکړي، موږ د دې مالونو هزارجات د وطن دی هغه آزاد شي. 200 میږې کابل ته راځي کې ننګرهار ته هلته 500 بیرته کته کې چټي تاوان دی، بے فایدې کار دی. خو ډیری کوچیان بیا د ټاکنو په پروسه کې د ونډې اخیستو له دود خوښ وو. دوی ویل په نورو ټاکنو کې هم برخه اخیستي او اوس به هم واخلي او دا له دوی سره مرسته کوي تر څو د خپلې خوښې استازي وټاکي. دوی ویل چې له هر کاندید په ټاکنیزو مبارزو کې له هغوی غواړي چې د دوی ځوان نسل ته خدمت وشي، د هغوی لپاره د تعلیم او تحصیل زمینې برابرې شي او دا ډول د سیارو ښوونځیو په جوړولو کې پر حکومت فشار واچول شي. په زیات شمیر کوچي ځوانان د تعلیم له نعمته بې برخې دي، زمینې ورته برابرې شوې نه دي او زده کړې د کډو له امله ځنډول کېږي. مکتب خو دغه دی چې جمع هلته لاړ شو، کوز جلال آباد هلته یې وایي، بیا چې بېرته د پسرلی په دې لار راځونه نه پاتې، بیا چې دلته وړی را شو بس دلته ورشو وتاغه رزري کړې ده او بس نوم دې زیاتې ختم دی. اول خو د کوچیانو لپاره باید سیار ښوونځي جوړ سي، حکومت باید دا کار وکړي. کوچیان د دې هیواد د وګړو په توګه د نورو په څیر حق لري. که پارلمان ته لاړم په دې برخه کې به زیات کار کوم. بله دا چې تحصیلي برسونه ورته برابر سي، په دې برخه کې بېغوري سوې ده، باید پوښتنه وسي. ځینې وخت دا هم ویل کېږي چې د کوچیانو تحصیلي برسونه په نورو ویشل کېږي. یوه کوچي ځوان بیا وویل دوی په ټاکنو کې د هغو کاندیدانو ملاتړ کوي چې هغوی ځوانان وي او د دوی په ستونزو پوهیږي. زرافشاه ظهیر تر کاندیدو وړاندې د افغانستان د کرکټ بورډ ویاند و. په افغانستان کې د کرکټ د لوبې له موسسینو بلل کېږي او د لوبو او ځوانانو لپاره په مختلفو برخو کې کار کړی. دا مهال د ځوانانو لپاره د لوبې په نوم مجر هم لري. دا چې څومره ځوان کوچیان به ترې ملاتړ وکړي او یا دی به پارلمان ته بریالی کړي او که نه، د ټاکنو ورځ به یې په ډاګه کړي. رحیم ګلزاروان، آشنا تلویزیون، کابل.